ما انت وريزي وريزي يمدي لا خير كشلا غنامو بس حالي ايقام باكي لغ لو كده ده بد قسمتا هنا وريزي راو اختي دي ده لكان فاسوزي شاوار زوكو لكا فانا پاس ايه تورش پم پب جي کرده ده لو كور غاڑي وريز ده شابه شابه لا لا زما خو لاس ډل کړه زه خو لو نشم کول اشي وی لا لا مړه به گئی دا لاس تر له وسی دا لاس تر له لسی دا لوونو د بانی کوي او نو بانی ما جوړو بانی جوړ له له رځ شب وریز د وریزو او څنګه را کوم ډول کړي شبای الله سره شب را کوس ستادي کوي مړه یا مشران ځان له پلا دړلا ولی دا نیر ناشتي ځان له دم وای مړه لا لا تسوي باني ما كوارا زلولا زلولا لا لا تبغي بحطي كي خير مرازا آو آو بحطي كي بام قولت خالد جواز غنا فلاش بورك مرا لا لام جان لكار كتلا يويني از بين لوي كلا ديو أبل بو دو وال كي لو ونو بي واجي مون كاو دي خورو مزدوانا كمالا السلام علیکم لالا وعلیکم السلام رالی خانه تاسو ګډیر زر نه لې او تاسو په سپه جامو کې رالی ودل رالی کلو لرالی لالا ته زوم والما او په زور میرا وستو د کورا ما ته پته زم په جام شبا الهو شروع کله ولې سدي کوي شوي ولې زر کو لالا زما خو بګی زین شته کینې سړی الله او کوا دا دومره غټ پټې ده بګی نه ني لالا دې چې پګړې والی ته به سم دغه دې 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 سر نه خلک علي چرته رواني شبا په دې سي رنگینو کې راغلی ته به پښتو فلم په موږ جوړو ها باندې جوړ کړی دي باندې صرف پبجي کوي او کرېټ پی دي خورا کوي لو ته یوم د ټینګ نه شبا او نو لالا دالو غټه ځات ته ځکه ما غټه سګوند کې ماشين پسې نه راولو کینه لو کو باندې جوړ کړی شبا کینه لو کو د سیم ماشینان دغه ماشینانو پټي لا لا غد دې سیګون ته وته مبا یا شو څه پیلې سړی لګو شبا لو کو ولا چپ کا لګا ته چپ کا لا لا خشن نیغ نیغ کی ګل تا ولا کد دې سالک نه خلاص شي لګ لو کی کول کار کو شبا لا زو استاد په دې بار زه مجبور تا سان آسان دې لو کو دا دې لو دې چې ته پکې آسان کې لا لا که ماشینې زه خو ما ټیکټر به بسره ولې غد دې چې پکې زیو غدغه کی های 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 لکه وجنم دی باندې ما جوړو دا لو کوا دا لو کوا شبا ته دی کوا دا کم ډیر ته کې چې ته پښې ماشین نه ولې شبا لو کوا دا لا په غنه مور له سترګي وای مړه لګیا خو کې نو لکه سې کې کار کوا شبا دا لکه خو کوا بس څنګه ول کې لالا مړه قسم نه کوي پر دې غنه مور له سترګو کې نه اصل نه کټوم یلکه خانه لو لراغلی کی جګړ لراغلی مړه لالا کور نه مخ ته لخت در په ځان ما نه سترګې مخ نه مواله دی خو دې تکې نه کنه کینه شبا لو کوه هلا انو د درستی نه فدسی د تشکور نه چاپیر شه شبا لو کوه کوره کمه یو د پر پښته نو وژنم لالا که چې خو نه لو لرا دا څنګه خو چې راځي وستي وښ کومړه چې دا څنګه چیلستا دا څه ټیم دی کم دې چې خو نه نورو یاره غاله کم کور په خو دې چې براو له لګره وک اوس دا دې را لوي بیا چې غوړی دغه دوه ګړې دی وراو دلی انا کور دون چې په پراټی وړې ما ته پته ده ما ته پته ده په خېټه مړلې لو کو له کورې دا ما څه دې را شټ کړی شابه انا مم روان دی بیا شاته زی ټول په او څه اونې پرې خو دې نیم دې دا خو دا څه څنګه لو پیر اځي نه شټ دې زما سره لو شي کوي سپاله کو شابه لالا غا چې خو دا نه ورو زم پسینه کی نه مړه لو کوا پرې چې پسې بزو ور شمه کی نه ځوان کی نه انا کوم کور په خو دې چې براوړي کی نه لو کوي هغه څه چې پرې خو دې کور خو چې براوړي کنه کی نه لالا نن تبه نه راوړي کی نه لالا لالا نو پاغو یوځ په مون کارونه کې پاغه نه کی هغه سکول ته راځي تاسو دا وخت دغه تاسو بم مخ کې د چنو خو شوي بل سکول ته ځي لا چه میراولو
تاسو ته راتلو ټیم د مونږ د ټول ګیم ریکو د څو سره لپاره کوسي مې لو دي ډیر وګو کوال خالي دی لکه خدای مصر د لوګینا رایو دل دغه کنه نو لا لا کار ته راتلو ټیم دی نومره سرکار مار به کوم مې ولا مړه ولا علم کوي دا د کار دغه دی مړه دا کمال اوس ته لګي لالا لکان خو بیا بانه وکړه و تختیرا بچوړیا دا ماته معلوم دی دوی که هر کاری دغه کار دی دغه باندې جوړې مشران ژوند دي زګه دا چلونه کوي چا چې مشران جو دی کنه نو بدا چلونه کوي د درست نه ماته کوي به کوي بای با بس تک پس کو سره پایو نو ګور بو سره لالا مين له زنګ کو کړه کاګ دی سره ځان ها بلی تیار خور کې نه ولې دي ټکر به نه کوي سکول وای سکول را نه وهندو